ټوټې کتابونه خرڅ کې چنچور والے کچګو تیر مازیګر کې د اوپق سری کچنور وخي ورځ شي تیره د ماښام تیاره چې سر وخي ستړې ستومانه کور ته راشم له دمې په امید د یو نه یو قرضدارې راشي راته ور وهي زه چې ډېر غریب او ډېر بېوسه شوم سپک زه د بڼې او هم د هسه شوم خپل پردي مې مړې ژوندې نه کوي ځکه زه بېزار له هره کسه شوم او زه د وخت ظالم سیاد قید کړی یم ښه به شم که خلاص د دې قفسه شوم سر مې له څپېړې یې خالي نه شو تنګ زه د غربت ظالم د ټسه شوم ای عرفانه مه کوه ګیله د چا زه خبر د هر چا د نس نسه شوم دومره بېوسه او غریب یم چې تپوس مه کوه او په داسې غم او په صلیب یم چې تپوس مه کوه چې ګل ته نه رسي او منځ کې یزغي ونیسي ملګرو هغه اندلیب یم چې تپوس مه کوه او په داسې رنځ باندې یم پروت چې څه علاج نه لري بېنوا پرېښې خر طبیب یم چې تپوس مه کوه او چې کوم یو بوټي ته لاس اچومه له ویښه وځي چې کوم یو بوټي ته لاس اچومه له ویښه وځي دومره بدبخته بدنصیب یم چې تپوس مه کوه چې څوک یې نه اوري زاري چې څوک یې نه اوري فریاد او نه زاري عرفانه چې څوک یې نه اوري فریاد او نه زاري عرفانه هغه شاعر هغه ادیب یم چې تپوس مه کوه لاسونه یخې مې په سر ناست یمه د لږو تندو نه نهر ناست یمه د کار روزګار او مزدورۍ په سوچ کې د ښار چوکونو کې اکثر ناست یمه د غریبۍ او بېوسۍ د لاسه د ملکه تلې یم بخر ناست یمه د یو نوڼۍ ډوډۍ په تمه باندې د کلي خانه ستا په در ناست یمه لکه چې ساک چا نسیلې وړې وي وایي عرفان داسې یو تر ناست یمه ډېره موده پس پې شوم په ځان غمونو وخوړم څه زما و خپل څه د جانان غمونو وخوړم او کور مې خالي نه شو د غمونو افتونو نه ټول عمر مې تېر که په خفګان غمونو وخوړم او ته راسره نه یې تصور کې دې ساتمه زه کله به ختمیږي ستا هجران غمونو وخوړم او ما د ستا په عشق کې دا دوه څیزه ګټلي دي یو لیونتوب بل سیرې ګریوان غمونو وخوړم او پروت یم ناعلاجه د زړه رنځ کې مبتلا یمه پروت یم ناعلاجه د زړه رنځ کې مبتلا یمه اخر به مې ساوځي زه عرفان غمونو وخوړم اخر به مې ساوځي زه عرفان غمونو هغه خواږه خواږه یاران مې اوس تپوس نه کوي چې دی په ما باندې ډېر ګران مې اوس تپوس نه کوي او یو خوا بېوسه بل غریب چې شوم په قام کې ربه لاړه پردي شو خپل خپلوان مې اوس تپوس نه کوي چې شوم کمزور او بیګار یې اوس کولی نه شم حجره کې ناست د کلي خان مې اوس تپوس نه کوي هغه چې زه ترې زارېدم او زارېده به له ما هغه ښایسته ښکلې جانان مې اوس تپوس نه کوي وایي عرفان چې شلېدلې ګریوان پرېښودمه وایي عرفان چې شلېدلې ګریوان پرېښودمه او د دې ریښې ریښې ګریوان مې اوس تپوس نه کوي شوم چې بېوسه هر انسان رانه په ډډه ګرځي پردي لاسه چې خپل خپلوان رانه په ډډه ګرځي ما خو د هیچ چا سره مړې ژوندې پرېښې نه دي ولې زما هغه دوستان رانه په ډډه ګرځي
چې به هر وخت را سره څنګ کې خندا کوله. اوس مې هغه ښایسته جانان رانه په ډډه ګرځي چې لیونې سیرې ګریوان خپې ابله خپې مې ویني. زمونږ د کلي ماشومان رانه په ډډه ګرځي او وایي عرفان وایي همزولو ته چې د باندې داسې چل شوي. په ما مین دغه عرفان رانه په ډډه ګرځي. په ما مین دغه عرفان رانه په ډډه ګرځي. بې له تا نه عمر مې شو ګران یوازې پاتې شم. مورې چې ته لاړې په جهان یوازې پاتې شم. مورې چې ته نه یې زه په تا پسې جړېږمه ګرځم لیونې ستا په دیدن پسې کړېږمه. اوښکې مې ماته د جنت قصې ماته د جنت قصې ځان ته د دنیا حساب ځان ته د دنیا حساب دا د عجیبه انصاف دا د عجیبه کتاب دا د عجیبه انصاف دا د عجیبه کتاب زه په مست سور کافر تو په هوس سپین ملا سور کافر تو په هوس سپین ملا ما ته په فتوا عذاب تا ته په دوکا سبب ما ته په فتوا عذاب تا ته په دوکا سبب ما ته د جنت قصې ځان ته د دنیا حساب دا د عجیبه انصاف دا د عجیبه کتاب ربا دالو بخوران کای مونږ انسانانو لا ناویلا ودان کړه نور کس کوي کنا خلاص ودا مولا نکا نور کس کوي کنا خلاص مده مولا نکا ما ته د جنت قصې ځان ته د دنیا حساب